السلام علیکم ویلکم ټو پښتون ټیک. نن دا ویډیو د انلاین پیسې ګټلو په باره کې ده. نو که تاسو انلاین پیسې ګټل غواړئ نو ویډیو پوره وګورئ او ویډیو سکیپ کوئ مه چې تاسو په اسانه پوه شئ. او د ویډیو په لاس کې یو بله اسانه طریقه هم ده نو هغه ضرور وګورئ په کومه کې تاسو ډېرې پیسې ګټلی شئ. راځئ چې ویډیو سټارټ کړو. تاسو به په پی سي یا په موبایل کې اوپن کړئ ګوګل کروم. سبسکرایب کړئ پښتون ټیک ورسره د بیل دا بټن هم وایي چې ټول نه اول زموږ نوټیفیکیشن تاسو ته او سرچ وکړئ gram3.world. لینک ډسکرپشن کې پروت دی. د سرچ کولو نه بعد به تاسو د gram3 اوریجنل ویب سایټ ته لاړ شئ. او بعضې خلک دا وایي چې دا سکیم دی. نو دا سکیم نه دی. که تاسو غواړئ نو زه به په ویډرا ویت پروف ویډیو هم جوړه کړم. بیا به تاسو کلیک کوئ په ساین باندې. څنګه چې تاسو ته په سکرین ښکاري زه یې تاسو ته زوم کوم چې تاسو ته په اسانه پوه شئ. بیا به تاسو ته راشي کانټینیو ویت فیسبوک اور کانټینیو ویت ګوګل. تاسو به په ګوګل باندې کلیک کوئ. بیا به تاسو ته ایمیل راوړي او خپل ایمیل به کلیک کوئ نو دا به کانټینیو شي. اوس تاسو ګریم پری ته انټر شوئ او تاسو ته پښتون ټیک په رایټ ټاپ کارنر ښکاري. بیا تاسو په ډیشبورډ باندې کلیک کوئ او تاسو په ډیشبورډ کې وینئ چې د یو ګریم پری قیمت $2 دی. تاسو ته ښکاري چې په دې کې پری دی. زه ټول تاسو ته هایلایټ کوم. ویډرا دی، ریپر دی او ویډیو او سمارټ کانټیکټ دی. تاسو کلیک کوئ په پری باندې نو دلته تاسو ته رول ښکاري کوم چې ما هایلایټ کړو. دا د دې سره تاسو ته پری ګرام میلاویږي. زه یې کلیک کوم او تاسو وینئ چې ماته 1 ګرام میلاو شو. او که چېرته ستاسو 1000 راوخیږي نو تاسو ته به 1000 ګرام میلاویږي. اوس راځو ریپر لینک ته. کوم چې ما هایلایټ کړو دا ستاسو ریپر لینک دی کوم چې تاسو شیر کولی شئ. په دې تاسو ته 5 ګرام میلاویږي. که چېرته ستاسو ریپر والا 1 لیول کمپلیټ کړي نو تاسو ریپر لینک کاپي کړئ او پیسې وګټئ. بیا راځو ویډیو ته. په ویډیو کې به تاسو ویډیو واچ کوئ او 0.1 ګرام به په یو ویډیو ګټئ. بیا د سمارټ کانټریکټ. نو په سمارټ کانټریکټ کې تاسو ته په یو کانټریکټ باندې 10 ګرام میلاویږي او په بل باندې 1 ګرام کم چې ما هایلایټ کړي دي. که چېرې تاسو په ساین ان کلیک کوئ نو تاسو ته به 10 ګرام میلاو شي او د دې سره بس تاسو لیول هم سیوا کیږي. که اوس چېرته تاسو په ډیشبورډ باندې کلیک کوئ نو تاسو ته به وینئ چې زما بیلنس اوس 12 ګرام دی. اوس راځو د ویډرا طرف ته. که چېرې تاسو په ویډرا باندې کلیک کوئ نو تاسو ته به یو باکس ښکاره شي. په هغې کې لیکلي دي بیټ کوین. نو دا په بیټ کوین باندې تاسو ویډرا کولی شئ او په دې کې به تاسو د بیټ کوین د اکاونټ لینک ورکړئ. خو دا خبر یاد ساتئ چې تاسو د 500 ګرام نه کم نشئ ویډرا کولی. او هغه بله طریقه دا ده چې تاسو د آی په بټن باندې کلیک کوئ. اوس به تاسو ته په خپله پته ولګي چې په کومه بله طریقه باندې تاسو پیسې ګټلی شئ. که ویډیو انفارمیټیو وي نو ویډیو لایک، چینل سبسکرایب او ورسره د بیل دا بټن هم وایئ.